د هلمند ولایت په ناوی ولسوالۍ کې د شدید اورښتونو له امله څلور تنه هغه مال مړه شول چې د خونې چت پرېوت. په هلمند کې د طالبانو د حکومت د اطلاعاتو او کلتور رئیس حافظ عبدالباري راشد پرون رسنیو ته وویل په دې پیښه کې چې وړه مشپه وشوه د یوې کورنۍ دوه ماشومان مور او پلار مړه شوي. د همداراز ویل د هلمند د کجکي ولسوالۍ په ابدار کلي کې هم د شدیدو اورښتو له امله په ورته پیښه کې یوه میرمن مړه شوې او یو نارینه ټپي شوی. په افغانستان کې د خوړو نړیوال پروګرام WFP له افغانانو سره د اروپایي اتحادیې د څه باندې شلو میلیون ډالرې مرستې هرکلی کړی. د خوړو نړیوال پروګرام پرون اعلان وکړ د اروپایي اتحادیې دا 21,400,000 ډالر به د افغانستان په شپږویشتو ولایتو کې د 300,000 کسانو چې خوراکي مصونیت نه لري او یا بې ځایه شوي د خوراکي امنیت له ښه کولو سره مرسته وکړي. د طالبانو د حکومت د قانون او پټرولیم وزارت وایي له دوو خصوصي شرکتونو سره د غور ولایت د سرب او جستو کان د استخراج قرارداد په 90,000,000 لاسلیک کړ. د طالبانو دغه وزارت پرون په خبر پاڼه کې د غور د سرب او د جستو د کان په اړه ویلي دغه کان لومړی بلاک څه باندې 115 کیلومتر مربع مساحت لري او قراردادي شرکت به په لومړي پړاو کې د جستو او سرب پر اکتشاف 10,000,000 ډالره او په دوم پړاو کې به په استخراج څه باندې 10,000,000 ډالره پانګونه وکړي. د خیبر پښتونخوا په لکی مروت کې نامعلوم وسله والو د پولیو یا د ماشومانو د ګزان یو واکسینر او یو پولیس وژلي. د وژل شوي واکسینر نوم غنی الله ښودل شوی او د کورنۍ غړي وایي د نوموړي مړی پرون سهار کور ته نږدې وموند. له دې جلا د خیبر پښتونخوا په بنو کې د پولیسو پر یوې پوستې د وسله والو په برید کې لږ تر لږه یو پولیس وژل شوی.